زراغلی ما د شعر په لیاز او د شعر په بنیاد باندې زما مشران دلته ناست دي د هغوی په مخ کې زه شعر ویل مناسب نه ګڼم خو اجازه یې راکړ دا اجازت یې راته نو یو څو شعرونه وایم چې اخرمه ګولی که ځان په دار کمه اخرمه ګولی که په ځان په دار کمه اختیار به کې نوایه کمه لار کمه او دې ژوند نه خو ګرانې مرګې ښه راله زه به لا تر کومې انتظار کمه او دغه شانتې یو څو شعرونه نور درته وایم چې زه نه غلام یم نه غلامه زندګي تېروم نه زه غلام یم نه غلامه زندګي تېروم زړه دې ساتم ډېر د ناکامه زندګي تېروم او ځان کې څه وینم یاره زه د چا د سترګو نه کړم ځان کې څه وینم یاره زه د چا د سترګو نه کړم پښتون بچی یم بې لګامه زندګي تېروم او غم خو به ستا وي چې د تا نه به هر څه پاتې شي غم خو به ستا وي چې د تا نه به هر څه پاتې شي زما خو څه دي زه یو عامه زندګي تېروم او ته خو غلام ابن غلام ابن غلام به اوسې ته خو غلام ابن غلام ابن غلام به اوسې تاریخ ګواه لکه اسامه زندګي تېروم مهرباني یو څو شعرونه دي چې نوي دي هغه درته ډالۍ کوم چې یو ورځ به راشي اسرائیل خبره ختمه به کړي یو ورځ به راشي اسرائیل خبره ختمه به کړي په تا مین ستا د سایل خبره ختمه به کړي او زما خندا ته صرف ګوري نور نه ده خبر زما خندا ته صرف ګوري نور نه ده خبر چې په زړه څومره دی ګایل خبره ختمه به کړي او اخیری شعر دی چې نن خو راغاړې وځه دا ارمان پوره کړه راله نن خو راغاړې وځه دا ارمان پوره کړه راله زه ګورنی یم اسماعیل خبره ختمه به کړي په اخر کې یو خپل غزل درته وایم چې که زمانه شوي اجازه ته شي که زمانه شوي تصویرونو ته به اور ولګوم پتا لیک شوي کتابونو ته به اور ولګوم او نغمې څه داسې رنګې وچېړه مطربه یاره نغمې څه داسې رنګې وچېړه مطربه یاره ګنې یقینو که سازونو ته به اور ولګوم او چې ستا والی ورڅخه نه وي ستا د لاسو بنګړي چې ستا والی ورڅخه نه وي ستا د لاسو بنګړي دا د دې ښار دې بازارونو ته به اور ولګوم او پالي دا واوره که زمانه شوي پښتون به نه یم تا به هم وجنم ستاسې زونو ته به اور لګوم او مورې پالي دا واوره که زمانه شو پښتون به نه یم تا به هم وجنم ستاسې زونو ته به اور لګوم او مورې زما دپاره ورشه رالی وغواړه ته پردیس کې ځان او دې کارونو ته به اور لګوم مورې زما دپاره ورشه رالی وغواړه ته پردیس کې ځان او دې کارونو ته به اور لګوم او ما سره وغږېږئ ما سره خبرې وکئ لیونی نشم دیوالونو ته به اور لګوم او یوسف ته مه وایه چې مه راځئ زمونږ کلي ته دا ستا د کلي کوربندونو ته به اور لګوم ډېره مهرباني دا یو شعر دوه واورئ د هغې ورور په مزمل شاه دپاره غواړي چې دا شعرونه ورته ډالۍ کړم چې د نن نه پس که زه یاران ساتم نوبت به کوم د نن نه پس که زه یاران ساتم نوبت به کوم مطلب مې دا چې دا ماران ساتم نوبت به کوم عمر سولیخ شو خو تر اوسه پورې پوهه نه شوم عمر سولیخ شو خو تر اوسه پورې پوهه نه شوم ورله چې جیب کې تصویران ساتم نوبت به کوم او نن ډېر د قهره غوسه کې راته داسې ووې نن ډېر د قهره غوسه کې راته داسې ووې تا نه چې تمه د پیزوان ساتم نوبت به کوم او اخیری شعر دی پکې چې ربا چې ماته دې په خوب کې کم جانان ښودلی ربا چې ماته دې په خوب کې کم جانان ښودلی ځکه په دې جهان جانان ساتم نوبت به کوم ډېره مهرباني مننه خوشحاله راته اوسئ په الله ګران شي دا یو څو مات ګوټ شعرونه و جي قبول یې کړئ